چه په عشق د شاهد شاه جنتون لامه بوزا جنتون لامه بوزا د خزان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه د چې خوسې د مورکې د دغه کور ده او دغه د کوټې د فکر کوم کنه او دغه د بام سری د دې مشکل مشکل دا د دې خاوند نشته د خالص اب یو دا د یو لور ده ایو مناسیر د لور د طرف علی مناسیر ښه هم د کوټه پر روزان سره وړ چې څوک نشته له سره او دا یو لوري دا د ګردو تکلیف لري هم د خپل تکلیف لري هم د بسوی املا تکلیف لري ا دې روزه څنګه ده روزه ډیره خسته روزه ده خسته روزه ده چې د خوراک پکې پیدا کیږي نه پیدا الله ستاره ستاره الله چې څه خوري را لري ګلی دي له وسیم نه کیږي پرون دکان ولا تلې ما قسم چې زه چې وسرل د پورې بخان دي چې ته سره غلې دکان ته تلې ته سره غلې ته سره غلې ما چې ویل چارل نه را کول په قرض باندې څه شه د پکارو څه شه د پکارو دا غوړې مې نه و چې مې نه و خواږه مې نه و او چا قرض نه کړل او چا را نه کړل بیت سره غلې ما خو دې له مې صبر کړې ده کوي وای خو ما کني بچیا رونه او بچاو زما د غبالداران می ولار دي کی وای خورما کني خو دل صبر وکم اسلامي کی څه خورې مورې اسلامي کی دام دغه پرونو ما تر پیاز پانی مرا کړی وي په پښنامي کی د پیاز پانی قسم چې خورلې م دي زه نور باندې خورې مورې کې ما تاسو سره ولې دا ترې ای څوک من لار مانده غي ما چې دای ما کو لډیرو غمون او لډیرو دغون اډک کاو پکای ما ټول عمر زه دغه لپه دا د تار کړی او مارا کړی او کړیل می دی او خلیل می په صبر کړی دا کور د چا د مور دا کور د جی څوکانی هم د سې در تر کړی و څو ور کی و څو د سې هم سې په تور و څو ور کی کرا چې په نالي ده نه کرا نه خلی ته کرا غانې نه ستړي دلته په دی وطن کرا نه ستړي بچي مخکې د ځمکه چشلره نه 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 د پخوا د پخوا نه مې نه دی لر خاون د درلوده نه هغه یې نه لرلو هغه یې د اوس چې ده هغه مړ شو بس ورونو یې واخېستې اخېستې وکړلې نو ورونو یې واخېسته تا ته هېڅ فرق نه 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 دغه دی ناستې که نه شیطان مې دغه دی دغه مې شیطان دی الله مې شته دی چې مال یې نه دي راکړي بچي ما لوی لاله صبر کړی دی چا هم نه دي را کړي دلته په دې کوټه کې ته ګروپ یا سولر پکیج شی لري بس دا سړی چارل خیراتي را کړې و بس هماغه دی او که نغه کومه یې او دا خوسکۍ د خپل ده دی کومه دا خوسکۍ مې خپل دی چرګوړې مې خپل دی دا دې مور بل ورې چا پټکړل مور چا پټکړل مور په دې لري چې چا پټکړل ورکه شی یو بچاو پټکړل نه هم سبب زه به ورکړې دا په لږه کې تړلې و ادې مخ پټ کې کینې ټول د نورو له وړو آرام کینې نورو مرته وړو آره تاسو کومه نن ته یو تلم راوګو چې چې دې د مش سبا دې دعا ورته کوا الله دې د دې د پاغه دې کې په خاطر چې څلور دیواله دې په کې پراته یې واري وې وډې په جنتونو سره د تاسو سره چې دا کومه کار چا کړی الله دې دې دوله په دې دنیا نورې مورک او په هغې دنیا جنت بې دو نصیب وشه خوشحاله اوسه او الله خوشحاله لره او الله مباد لره